بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، دجز منغو استاذ خبروانا دي قرآني جي بيزدكرة دا يا دا عربي جي بيزدكرة منغو تاسو الحمد لله بدي باني وطوان دي دمانار إسلامي راديو تسخة لمرنة كتاب پايتا ورسو أو بخير سر الله تلا منغو تاسو دا وست وفيق راك ختم رازو دا چي كتاب سلسلة وار سيستم لري العربيه بين يدي كتاب يو كتاب نه دي بلکی سلسله ده لمرنه کتاب یا لمرنه برخه مونږ تاسو وخصه رازو دویم کتاب شروع کو باید دویم کتاب د شروع نه مخکی د کتاب طرز العمل او د کتاب طریقه خوخه غنم چی خپل اوریدونکو یا خپل د عربی ژبه مینوالو ته واضح کړم د دې کتاب یا د العربیه بین یدیک دویم کتاب طرز العمل او طریقه د لومړنی کتاب نه ډیر فرق دی. په دې کې شک نشته چې هر ژبه یو څوک یادوي غواړي چې ژبه یاده کړي باید پنځه مهارتونو باندې کار وکړي په یو وخت کې تر څو وکولی شي چې ژبه په اسانۍ سره یاده کړي او د هغې څخه مستفید شي. دا چې زموږ ستاسو مضمون د عربي ژبې زده کړه ده، باید د عربي ژبې د زده کړې په تړاو باندې تاسو ته دومره ووایم چې پنځه مهارتونه کولی شي یو زده کوونکی د دې پنځه مهارتونو د پیاوړي کولو د لارې عربي ژبه یاد. په مختصره توګه یې وایم، لومړنی مهارت اورېدل دي، د هغې ژبې د اورېدلو سره ځان اشنا کول، او دا هم موږ تاسو په دې باندې کار کوو چې وخت تر بله موږ تاسو ته وایو. کتاب د کیسټ سره تعلق لري، کچرت منار اسلامي راډیو کې موږ تاسو وخت پیدا کړی، هر وخت موږ تاسو کیسټ اوریدلې تر څو د عربي ژبې د اوریدلو سره آشنا شئ. او دا هم یادونه کړي، کچرت موږ وخت پیدا نه کړو نو تاسو هم کولای شئ چې کیسټ په خپلو کورونو کې په خپلو ځایونو کې بار بار واورئ تر څو مو د سماع مهارت قوي شي. دویم مهارت تکلم دی، په هغه ژبه باندې خبرې کول دي. او دې لپاره مو بار بار یادونه کړې وه چې کله ته کولی شي تکلم مهارت پیاوړی او قوي کړي، هغه امکان لري تا سره مرګلی وي، د مرګلي د لارې ته وکولی شي وخت تر بله ورسره خبرې کوي، ورځنیو چارو په رابطه باندې یا تینه پوښتنې کوي، هغه جوابونه درکوي، یا بالعکس. خو د دغې د لارې موږ تاسو کولی شو خپل تکلم مهارت یا په عربي ژبه باندې د خبرو کولو مهارت پیدا کړو او قوي کړو. نوری طریقې هم شته، لکه اوسنی استادان چې عملی کوي په ډیرو ځایونو کې خپل موبایل راواخلي، په هغې کې خپلې خبرې ثبت کړي، بیا یې واوري، تا ته معلومات کوي چې تا څنګه عربي ویلي، غلطه دي ویلي که صحیح. امکان لري موږ تاسو تکلم مهارت د بلې لارې هم پیاوړی کړو چې هغه مخکتو شیشي ته ودرېږي او مخکتو شیشي سره ته خپله خبرې کړي، هغه ځان ته مخاطب یا سامع کړي او ته ورته متکلم، نو ته هغه ته خبرې شروع کړي، بالاخره ستا د تکلم مهارت یا په عربي ژبه باندې د وینا کولو مهارت دی قوي او پیاوړی کی. دریم مهارت چې باید یادونه وکړم، زده کوونکي کولی شي دې مهارت پیاوړی کولو باندې عربي ژبه یاد کړي، قراءت مهارت دی، لوستل. د عربي ژبې د لوستلو سره باید د عربي ژبې مینوال آشنا وي. او لوستل څنګه پیاوړی کیږي؟ دې لپاره مو بار بار یادونه کړې، یو ځل بیا هم یادو چې د عربي ژبې کتابونه لوستل یا د عربي ژبه باندې چې کوم د قصو کتابونه لیکل شوي، یا عام کتابونه، یا د فقه، یا د حدیث، یا نور کتابونه چې ته څومره لولي، یا عربي ژبې اخبارونه، عربي ژبې مجلې ته څومره لولي، اما خبره د عربي ژبې لوستل مهارت قوي کی. بلکې موږ تاسو مهارت لرو چې هغه امکان لري په دې باندې هم موږ تاسو عربي ژبه یادولی شو، هغه کتابت مهارت دی، د لیکلو مهارت چې عربي ژبه څنګه ولیکل شي. خو دا چې موږ ستاسو د ژبې حروف د عربي ژبې د حروف سره یو شانته دي، نو انشاءالله په کتابت کې به د عربي ژبې سره کوم مشکل نه لرو. بل مهارت چې باید یادونه وکړم، هغه د لغاتو ذخیره پیاوړي کول دي، او ورسره په څنګ کې ګرامر، عربي ژبې په قواعدو باندې ځان پوهول. که دا مهارت پیاوړی نه شي نو عام تیر مهارتونه هیڅ فایده نه لري، او ټول پنځه مهارتونه د یو بل سره تړلي. د دې کتاب طرز العمل او طریقه، ځینې طرز العمل او ځینې طریقې د تیر کتاب سره د لومړني کتاب سره یو شانته دي، چې هغه د وحدو شمار دی یا د برخو شمار. تیر کتاب په شپاړسو برخو باندې ویشل شوی، دا کتاب هم په شپاړسو برخو ویشل شوی. تیر کتاب په هره برخه کې، هره وحده کې شپږ درسونه، دا کتاب هم هماغه طرز العمل طریقه اختیار کړي، شپږ درسونه لري.
تیر کتاب ټول په مجموع کې ټول درسونه شپږ نوې درسونه وو. د دې کتاب هم شپږ نوې درسونه دي. دای دا اتفاق نقطې دي چې تیر کتاب او دا کتاب سره په کوم ځینو کې یو شان دي. راځو د تیر کتاب نه د دې کتاب فرقونه چي. لمړنی کتاب د دویم کتاب سره کوم فرقونه لري ترڅو په زمنګ د اوریدونکو ذهن بالکل خلاص. تیر کتاب چې موږ تاسو ته شپږ درسونه په یو برخه کې راکول مختلف عنوانونه باغی لرل، لکه مثلا د مفردات عنوان به راکولو، بیا به د فهم المسموع عنوان راکولو، بیا به همداسې تراکیب النحویه ملخص التراکیب مختلف عنوانونه به راکول. خو د دې کتاب عنوانونه د تیر کتاب عنوانونه سره فرق لري. هر درس بیل عناوین لري، لکه مثلا په لومړي درس کې موږ تاسو کوم عناوین راکوي؟ لومړنی عنوان راکوي حوار یا محاوره. تیر کتاب هم همدا راکولو، خو دا کتاب یو ځل بیا موږ تاسو ته درې محاورې په لومړني درس کې راکوي، کله دوه کله یوه، د وخت زیات تقاضا مطابق محاورې. دویم عنوان چې موږ تاسو ته راکوي په درس کې تدریبات استيعاب، داسې یو عنوان راکوي. کله کله راوړي تدریبات، راوړي کله راوړي استيعاب. تدريبات مخکې موږ تاسو ولې تمرين فقيه التدريب الاول التدريب الثاني فديك فقط عام عنوان ورقي التدريبات تمرينونه بل عنوان راکي استيعاب پنوم ماندي لاستراولنه استيعاب من لاستراولنه يا پورا کول يا ډکول يا تشخر خالي ډکول ته هم ولکي بل عنوان چې موږ تاسو راکي مفردات په عنوان ماني د مفردات پنوم ماني بل عنوان راکي دي چې تیر کتاب هم د مفردات پنوم ماندي یو عنوان لر بل عنوان راکی اصوات په نوم باندې. اصوات جمع د صوت ده، معنا اواز یا اوازون. بل عنوان راکی ملاحظه نحویه. په تیر کې موږ تاسو ته التراکیب النحویه عنوان راکولو، دا غي عنوان لاندې موږ تاسو ته جملې راکول. خو په دې کې ملاحظه نحویه، په دې کې موږ تاسو ته قاعده راکړي. عملا موږ تاسو ته مثلا فاعل تعریف کوي چې فاعل څه ته وي، او سم دي مثالونه هم ذکر کوي چې دا دای مثالونه د فاعل. به موږ تاسو ته وي چې فاعل همیشه یا اکثر وخت مرفوع وي یا مطلب پیش پی وي په اخره کې، دغه مثالونه موږ تاسو ته راخای. خو تیر کتاب موږ تاسو ته قاعدې نه راکولې، فقط جملې راکولې. ولې ځکه لومړنی کتاب او ابتدایي کتاب کتاب خوښه نه ګڼله چې ابتدایي زده کوونکي دي د عربي ژبې ګرامر سره آشنا شي، ولې تر څو ورباندې مشکل تمام نشي. بل عنوان د تیر کتاب په څیر راکوي فهم المسموع، مخکې هم موږ تاسو اخستو کلام په نوم باندې عنوان راکوي. په دویم درس کې چې کوم عناوین موږ تاسو ته راکوي، د کې شک نشته چې د تیر کتاب نه د دې کتاب هر درس زیات ډیر عناوین لري، هر درس ډیر عناوین لري. دویم درس موږ تاسو کوم عناوین راکوي نص قرائي، په دې نوم باندې یو عنوان راکوي. په پاغي لاندې لنډه لیکنه موږ تاسو ته راکوي چې دا اول ولا. بل راکوي تدریبات استيعاب په نوم باندې، مفردات په نوم باندې، ملاحظ نحويه. ما تیر درس قلتي خپل خپل عناوین یو ځل بیا راکوي، خو هر درس کې نوې نوې قاعده هم زده کوونکي ته ورکوي لګ لګ، تر څو د عربي ژبې ګرامر سره د عربي ژبې قواعد سره هم آشنا شي. د دویم کتاب د العربیه بین یدیک دویم کتاب په دریم درس کې موږ تاسو ته کوم عناوین راکوي. لومړنی عنوان چې موږ تاسو ته راکوي حوار په نوم باندې، محاوره راکوي. دویم عنوان چې راکوي تدریبات استيعاب په نوم باندې. دریم عنوان مفردات په نوم باندې. څلورم عنوان اصوات. پنځم عنوان فهم المسموع، او اخيرا عنوان الكلام. تر عنوان لاندې موږ تاسو ته درس راکوي. څلورم درسونه که موږ تاسو اخلو، څلورم درس په یوه برخه کې یا یوه وحده کې نه به موږ تاسو نص قرائي، اما تیر پشانته تدریبات استيعاب، تیر پشانته مفردات، تیر درس ونتي ملاحظه نحويه، اما تیر درس ونتي. خو پنځم درس کې بیا یو څه فرق ورکي. پنځم درس کې فرقونه چې تعبير موجه متسته یو تشخد خالي راکي، یا مثلا یو عکس یا تصویر راکی، نو تاسو تعبیر موجه د دینه وک. دغه تصویر کوم تاسو ورته پوره زیر شو، مثلا کوټای د
په کوټه کې مختلف رنگونه استعمال شوي. نو زده کوونکي ته وایي چې د دین یو تعبیر لیکنه وکړه. ته وایي چې دا دیوال دی، دا دیوال سور رنگ لري، دا شین رنگ لري، په دې کوټه کې فرش خور دی، په دې کوټه کې یو میز، یو چوکۍ، یو فلان فلان. دا غټول تعبیر به د دې تصویر نه یا د دې عکس نه کوي، ترڅو د عربي ژبې تکلم، د عربي ژبې د لیکلو، د عربي ژبې ټول مهارتونه دي پیاوړي شي. دویم عنوان چې په پنځم درس کې موږ تاسو ته راکړی، خط. خط په نوم باندې عنوان راکړی. دغه خط کې موږ تاسو ته لیکل راکړی، مخکې د الکتابه تر عنوان لاندې راکولو، او په دې کې موږ تاسو ته خط په نوم باندې عنوان راکړی. دریم عنوان راکړی په پنځم درس کې املا. املا عام موږ تاسو ورته هم املا وایو، لیکل. د لیکلو قواعد په دې کې موږ تاسو ته راکړی چې په دې کې کاما، په دې کې مثلا کاما جمع ټکی، په دې کې استفهامي یا سوالیه علامه، او داسې نور ټول املایی علامی موږ تاسو ته یا املایی نخی موږ تاسو ته راخی. شپږم درس چې کتاب راکی، په هر واحده یا هر برخه کې هغه کوم عنوانونه لري. لومړنی عنوان چې موږ تاسو ته په شپږم درس کې راکی، القراءة الحرة. القراءة الحرة تر عنوان لاندې موږ تاسو ته لیکنه راکی. دغه لیکنه باید زده کوونکي ولولي. معنا د عنوان ازاده لوستنه، ازاده لوستنه. القراءة الحرة معنا ازاده لوستنه. دي عنوان لاني متوسطة تقريبا يو سفا، يعني مسافة دا آغي تير كتاب ندير اللي كان راكي. تير كتاب كي دري كرخي اتصالور كرخي زكا زدكون كي ابتدائيو، بدي كتاب كي زدكون كي دا متوسط حالت توليغي يا درميانا حالت تزي مخبولان ديزي، نزكا ورطا غطا اللي كان ورقي، قوي اللي كان ورقي، ترسو زدكون كي بار بار ولولي. او منغ بم ان شاء الله كوشش كو تلت الولو معنا ومفهوم وترجمة بهم كو. بل عنوان چې راکې په شپږم درس کې تدریبات، تدریبات استيعاب یا تدریبات راکې یا کلا استيعاب راکې. بل عنوان چې راکې هغه هم کلا تدریبات او کلا مفردات په نوم باندې عنوان راکې. خو دغه شپږ درسونه هر برخه لري، شپاړس برخې کتاب لري، ټول مجموع کې شپږ نوي درسونه جوړي. د تیر په څیر باندې تیر سره چې کوم د یو شانته طرز العمل او طریقه ده د کتاب، اغه هم اته امتحانونه موږ تاسو ته راکې، اته ازموینه اختبر نفسك تر عنوان لاندې تیر کتاب هم موږ تاسو ته اته ازموینه راکړې وي. ځکه د هر دوه وحدونو ورسته، هر دوه برخو ورسته موږ تاسو یو امتحان لرو، چې دغه امتحان زکونکي دي ته هڅې یا زکونکي ته خپل ځان ورپیژني چې ته څومره او څومره دی فائدہ ترې اخست. دویم کتاب د تیر کتاب نه بل فرق دا لري چې کله ته دویم کتاب شروع کې په لومړي سر کې او امتحان لري. دویم کتاب دا امتحان حلول نو ورسته تکول شي چې ته دویم کتاب شروع. کچیرته دغه امتحان کې ناکام شو یا د نمرې کمې وي، نو ته نش کولای چې دویم کتاب شروع کړي. باید هر زده کوونکي خپل ځان وازمای. دا خو مې یادونه وکړه چې د هر عنوان لاندې موږ تاسو ته کوم کوم عنوانونه راکوي، هغې باندې به وروسته ان شاء الله تفصیلي خبره وکړو. راځو د کتاب شروع ته په کتاب باندې شروع او پیل کوو. د تیر په شان ته کتاب په لومړي سر کې موږ تاسو ته لومړنۍ وحده چې راکوي، العنايه بالصحه. خو په مجموع کې موږ تاسو باید یادونه وکړو چې کتاب موږ تاسو ته په کومو عنوانونو باندې وحدي یا برخي راکي. کتاب چې موږ تاسو ته کمی برخي راکي دا غي په مجموع کې زر فقط تاسو ته عنوانونه وایم، بس فقط عنوانونه. لومړنۍ وحده یا لومړنۍ برخه چې موږ تاسو ته راکي، العنايه بالصحه تر عنوان لاندې راکي. معنا یا مفهومي په خپل صحت باندې پاملرنه کول، د صحت پاملرنه کول یا صحت ته اهتمام ورکول. د دویمی برخی ته چې کله موږ تاسو ان شاء الله کچیرته وختو او الله تعالی توفیق راکړي، نو دویمی برخی چې موږ تاسو د هغې عنوان به الترویح عن النفس. خپل نفس ته راحت ورکول، مطلب چیرته کار ته تلل یا بل داسې راحت ورکول. د دغه دواړو وحدونه چې کله موږ تاسو ختم کړي، سمدستي موږ تاسو ته یو عنوان راکوي، اختبر نفسک، خپل ځان وازمه. که چېرته دغه ازموینه کې ځان کامیاب شو، نو ستا به دغه تیره برخه د دواړو برخو نه به تا فایده اخیستې وي. که چېرته نه، نو باید زده کوونکي بیا بیا تکرار کړي تر څو خپل وخت نه فایده واخلي. دریمه برخه چې موږ تاسو ته راکوي، فقط عناوین وایو،
الحياة الزوجية. الحياة الزوجية معناه قراني نظام برابطة باني من قطاس ترابطة راكي يا أسري نظام غدا زندگي خزي أو دميرا برابطة باندي ده غدا زندگي برابطة من قطاس معلومات. سلورم برخة ده عنوان الحياة في المدينة. الحياة في المدينة بخار كي زندگي دي عنوان لاندي من قطاس مختلف معلومات راكي. بنزم برخة العلم والتعلم. العلم والتعلم علم هاسل أول بل تأخذ علم هاسل أول أو دبل تانا يا دول. شبقما برخة المهن. المهن تر عنوان لاندي من قطاستا طول برخة الكتاب راقي طول وحدة راقي. المهن جمد مهني دا مهنة معنى كسب كار يا وظيفة شغل جورتا ويستا مصروفيات. المهن معنى مصروفيتنا. وما برخة منغو تاستر اكي دغي هر دو برخن وروس امتحان لري مخكم يدونا كريوا. وما برخة منغو تاستر اكي اللغة العربية. عربي جب عربي جب برابطة منغو تاستر معلومات راكي. اتم برخة الجوائز. الجوائز معنى جائزي جامد جائزي دا جائزة معنى انعام شاتا انعام وركول توك ستايل دچا مكافات كول. نهما برخه من تستركي العالم قريه صغيره. العالم قريه صغيره ودنيا وركي كلد دنيا وركي كلد دي پرابط من تستا معلومات راكي. لسما برخه النظافه ترنوان لاند راكي معنا پاكي يا پاکواله. يو لسما برخه الاسلام د اسلام مقدس دین پر رابطه مونږ تاسو معلومات راکئ. دولسمه برخه الشباب ځوانان. ځوانان پر رابطه مونږ تاسو معلومات راکئ. دیارلسمه برخه العالم الاسلامي اسلامي نړۍ د دې پر رابطه مونږ تاسو معلومات راکئ. او څوارلسمه برخه الامن. مونږ تاسو ورته هم امن او امان ويو یا سوکاله او ارامه زندگی دې پر رابطه مونږ تاسو معلومات راکئ. پنځلسمه برخه کې موږ تاسو ته التلوث. التلوث معنی چټلی دې پر رابطه معلومات راکړي. او اخیرانه چې ان شاء الله موږ تاسو رسیږو هغه د الطاقه تر عنوان لاندې راځي. طاقت قوت توان دې پر رابطه موږ تاسو ته معلومات راکړي. ورسته به ان شاء الله چې کله موږ تاسو دې وحدو ته رسیږو الله تعالی موږ په خیر خوشحالي سره ورسی. نهایی اختبار اخلي یا لوی چې کوم امتحان ده دوی هغه اخلي. او په اخره کې موږ تاسو ته اضافي کلمات اضافي لغات د معجم په شکل باندې د قاموس په شکل باندې منګو تاسو راکئ. خو مخکې دینه چې منګو تاسو لمړنۍ برخه شروع کو یو غوښتنه لرم د زده کوونکو چې زده کوونکو عملی کړي. هغه د عربي ژبې معجم یا قاموس استعمالول لازمی دي. هر زده کوونکو باید د عربي ژبې قاموس استعمال کړي وخت تر بل. یو خدا دې چې د عربي ژبې د قاموس په استعمال باندې پوهیږي چې څنګه یو کلمه یو لغت ته پکې داغي معنی پیدا کولی شي. دویمه دا ده چې کولی شي کوم کلمه یا لغت باندې پوه نه شي داغي معنی تخپل اخس کی. په لومړي سر کې موږ تاسو کوم کلمات موږ تاسو تراکئ نږدې معنی چې لري هغه موږ تاسو په لومړنۍ برخو کې ترجمه کوو معنی کوي د تیر کتاب په شکل باندې. وروسته موږ زده کوونکو ته همدا کار پرېږدو. دا د کتاب طرز العمل دی. زمانه د کتاب طرز العمل هم داسته چې وروسته برخو کې زده کوونکو ته پرېږدي تر څو زده کوونکي مجبور شي دي ته چې هغه معجم یا د عربي ژبې قاموس نه استعمال کړي او دغې نه فایده وکړي. دویمه غوښتنه چې کله موږ قرآني وظیفې ورکو باید زده کوونکي په پوره دقت باندې حل. قرآني وظیفې دا معنی نه لري چې موږ د درس نه ځان خلاصو بلکې موږ کولی شو دغه ټول تمرینونه حل. الحمد لله کوم مشکل پکې نشته خو زده کوونکي دې ته مجبور وو چې په کور کې کار وکړي. قرآني وظیفې حلول لازمي. بل غوښتنه که چېرته زده کوونکي په درس کې مشکل لري چې منار اسلامي رادیو سره وخت تر بل رابطه کولی شي موږ د درس طرز العمل یا طریقه بدله کړو یا په همدغه طریقه لاړ شو یا کوم ځای کې مشکل څوک لري خبرونه ستاسو په خاطر باندې موږ وړاندې کوو او ستاسو اهمیت را سره دی تر څو د عربي ژبې مینوال بینوا پاتې نه شي. مفت ورته درس وړاندې کیږي په پوله پټي کې کور کې هر ځای کولی شي چې فایده ترې واخلئ. نو دغه زما ټولې غوښتنې وي الله تعالی دې وکړي چې تاسو پرې عمل وکړئ. راځو کتاب باندې شروع کوو پیل کوو نن د څنګه ستاسو اوله ورځ ده. فقط لومړنۍ برخه یا لومړنۍ وحده اخلو
زکه چې زدکون کې ورسره ناشنا دي ترڅو چې زدکون کې ورسره بلديږي دا غوښنه ورسره ان شاء الله درس زیاتو او د تیر کتاب نه بد دي طریقه او په درس کې طرز العمل هم بدل دي زکه کم کلمات چې موږ تاسو بار بار تکرارول په تیر درس کې په تیر کتاب کې په دې کې نه تکرارو زکه زدکون کې دویمه مرحله ته واوخته متوسطه مرحله ته واوخته زده کوونکي هم باید په فکر وکړي لکه بعض ضمیرونه موږ تاسو ته شریک کول بعض قاعدې موږ تاسو ولي د اغې نه صرف نظر کو ترڅو مخ په وړاندې لړ راځو لمړنۍ وحده اخلو بسم الله الرحمن الرحیم الوحده الاولى لمړنۍ برخه یا لمړنۍ وحده العنايه بالصحه العنايه بالصحه معنا په صحت باندې اهتمام کول خپل صحت ته خپل روغتیا ته اهتمام ورکول یا پاغي معنی پاملرنه کول غیتا پاملرنه کول د جسم مستاسو لمړنۍ وحده لمړنۍ درس ته موږ تاسو عنوان راکې د دې محاورې عنوان راکې فی العسل شفاء فی العسل شفاء پشاتو کی شفاء ده شهد عام موږ تاسو یو نعمت لرو موږ تاسو د شهد په نوم باندې یا بعض خلک ورته غبین وي یا غبینه بازوینه کی دا اصطلاح هم کاریږي خو عسل معنی شهد یا غبینه شفاء معنی پشاتو کی شفاء ده پشاتو کی روغتیا ده پشاتو کی صحت ده د عنوان معنی هم درازي دغه محاوره دوه مرګلی کوي لمړنی نوم حازم ده او د دویم عامر ده د دوه مرګل ترمنځ دا محاوره ده حازم او عامر کلمنی سر کی حازم پختنه کوي امریض انت امریض انت ایا ته مریضی مرګل ته ورغه پختنه کی دغه حالت ګوري حالت نو ته معلومات کی لکه موږ تاسو کله کله وکاسو ګورو رنگ خړی یا نور بل قسم وی طبيعت سینی نو موږ تاسو سم دي سی پختنه کو چې مریض خو نه نو په دغه ځکه هم پختنه کی امریض انت ایا ته مریضی عامر ورته نعم اشعر بآلام شديده في المعده نعم اشعر بآلام شديده في المعده هو اذا مريض واذا كذب معده كي معده الانسان په بدن کې یو غړې زوي په خپل معده کې سخت دردونه احساسوم سخت دردونه احساس کوم بحزموي هل ذهبت الى الطبيب هل ذهبت الى الطبيب ايا ته ډاکټر ته تللېوي عامر ولا لم اذهب الى الطبيب ولم اتناول اي دواء ناوزه ډاکټر ته هم نوم تله او نه میکم دوا خړلی لم اذهب الى الطبيب زه ډاکټر ته نوم تله ولم اتناول اي دواء او نه میکم دوا خړلی نو به حزم مرتوي هل سمعت قصه الصحابي الذي عالجه الرسول صلى الله عليه وسلم بالعسل عندما اشتكى من بطنه هذه مرتخبرك وآية تاد رسول الله صلى الله عليه وسلم قصة أوريدل ده شكالي أغا صحابي دخبل خيرتنا شكايات وك رسول الله صلى الله عليه وسلم تا رسول الله صلى الله عليه وسلم تا صحابي دخبل خيرتي پرابط شكايات وشد ما خيرتا درد رسول الله صلى الله عليه وسلم كي ورتا علاج وك دا أغا علاجنا ويت خبري حازم ورتا خبرك عمر ولا لم أسمع بها دا قصة من دا أوريدل لا لم أسمع بها بها زمير راجي قصة ده قصة مؤنث نسيك من قطاسو ديزكي لم أسمع به نشوه زكا معهود في الذهن يا چشتا چي إشارة كيكي آغا مؤنث ده بايد من قطاس زمير هم مؤنث بحازموي لقد أمر الرسول صلى الله عليه وسلم أخ المريض أن يسقيه عسلا أخ المريض أن يسقيه عسلا قصة صورتكي وي قصة داسي وداسي وبيور صورتوي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم اغه مریض ته دا خبر وکړه چې ته د شاتو ګټو کا یا شاتو وسکا شهد وس عامر ورته وهل شوفي یا وهل شوفي ایا بیا دا غین ورسته روغ شو اند شاتو ګټو چې وکړه دا غین ورسته روغ شو که روغ نشو ځکه زموږ تاسو د برخ عنوان العناية بالصحة دي روغتياتا پاملارانا كول نوزيكا منغو تاسو طول ده شفا
او یا د روغتیا پر اړه خبره کو نو بیا عامر پوښتنه کوي وهل شوفیا آیا بیا روغ شو حازم وی نعم بعد ان سقاه اربع مرات بعد ان سقاه اربع مرات کلوی الله تعالی شفا ورکړه کله چې تلور کرتی وس عامر وی العسل سبحان الله کوم تاسو ګورو العسل فدغ زيكي استفهامي يصوالي علامة نورسوشي ورسارة بتانكي تعجبي علامة هم شوي نتعجبك عامر تعجبك حيران شو كلا كلا منتصو حيراني هو اوه شاد يا شاد اوه قبيني داس كلا منتصو تعجبك نو اغام ام دغ حالات خير سبحان الله باكيدا الله تعالى بحزموي نعم العسل هو وي شهد يا قبيني بیا ورته هغه آیات پیش کوي دلیل پیش کوي چې په هغه کې الله تعالی فرمایي چې په شاتو کې شفا ده قال تعالی الله تعالی فيه شفاء للناس په دغه شاتو کې شفا ده خلکو دپاره شهدو کې شفا ده بیا عامر وي سأتناول العسل مثل هذا الصحابي سأتناول العسل مثل هذا الصحابي وزر ده چې زه به هم شهدونه استفاده وکړم لکه څنګه چې دی صحابي ترې استفاده کړ حازم وی توجد محلات كثيره لبيع العسل في السوق المركزي توجد محلات كثيره لبيع العسل في السوق المركزي ودي زیاد دکانونه شته په مرکزی بازار کې یا عمومي بازار کې د شاتو یا شهدو ډیر دکانونه شته محلات جمع د محل د محل معنا یو دکان او محلات معنا ډیر دکانونه سوق المرکزی موږ تاسو عمومي بازار عام بازار ته وځو بیا عامر وی ساذهب الان الى هناك واشتري العسل ساذهب الان الى هناك واشتري العسل وزر د چسبا امداوس لارشم امداوس بلارشم واشتري العسل او شهد با و هزيم وشفاك الله الله تعالى دي تاتا شفاء درك دو لمرني وحدة يا لمرني محاورة من قد تاسو وخصتا لك مخي مجي ادونا وقرا دا كتاب ترزو العمل دا تير كتابنا دير فرق كي با تير كتاب كي بلوم لسر كي من قد تاسو تاي دري محاوري راكو دي خلاص وروسي ورقس تمرين راكو دي ودا كتاب دا تير نا دير فرق كي او دير كار پس دا كون كي كي يعني معنى دا من قد تاسو با فيسادي لحاظ وده شو 15 فيسادا بايد دا كون كي كارو كري او 15 فیصد استاد فقط راهنمایی کوي نو موږ تاسو لمړنۍ محاوره واخسته لمړنۍ محاوره نو استاد سم دستي موږ تاسو ته مفردات یا کلمات یا لغات راغی په تمرین باندې شروع کوي ورسته ان شاء الله روان هفته کې تمرین نو واخلو لکه د کتاب لمړنۍ بدايات یا شروع په همدې باندې خپل درس پای ته رسو په الله تعالی مسپارم خو وخت ولري السلام علیکم ورحمت الله 3.1 منار افم